د جواب ټي وی ډیرو قدرمنو کتونکو ستړي مشه سلیمان کامل یم. نن مې د ډیر قدرمن ملګري انور مانیروال صاحب غزل ستاسو دپاره خوښ کړی دی. انور مانیروال صاحب څنګه چې د نوم نه معلومه ده د مانیرې اوسیدونکی دی. د پیشې په اعتبار باندې استاد دی. شعر لیکل یې مشغله ده، پښتو یې محبوبه ده او د پښتو مینه یې د پښتونخوا وطن په ګوټ ګوټ باندې ګرځي. تاسو په مشاعرو کې هم اورېدلي، سندرو کې به هم تاسو اورېدلي او د هغې کلام به د هغې د خولې نه هم تاسو اورېدلي. جواب ټي وی نن په پښتنه مینه باندې دا غزل تاسو سره شریکوي. نو راځئ چې واورو. مړاوې غوټې ستړې مالي او ترهېدلې مرغۍ، مړاوې غوټې ستړې مالي او ترهېدلې مرغۍ، داسې یو وخت چې بدل ته چغېدلې مرغۍ. مړاوې غوټې ستړې مالي او ترهېدلې مرغۍ، داسې یو وخت چې بدل ته چغېدلې مرغۍ. زما په لاس اوږه بلې زما د کور انګړ کې، زما په لاس اوږه بلې زما د کور انګړ کې، بې ویرې طرحې به راتللې کېناستلې مرغۍ. زما په لاس اوږه بلې زما د کور انګړ کې، بې ویرې طرحې به راتللې کېناستلې مرغۍ. اوس پرې کارغان شوه مخته راځي کوکارې کوي، اوس پرې کارغان شوه مخته راځي کوکارې کوي، په هغه دود کې به سحر نغمې ویلې مرغۍ. پرې کارغان شوه مخته راځي کوکارې کوي، په هغه دود کې به سحر نغمې ویلې مرغۍ. او د نفرتونو په لوګو کې ګرځي پټې سترګې، د نفرتونو په لوګو کې ګرځي پټې سترګې، د محبت د ښار سپېڅلې نازولې مرغۍ. د نفرتونو په لوګو کې ګرځي پټې سترګې، د محبت د ښار سپېڅلې نازولې مرغۍ. تعبیر یې دا شو چې اوس وینم جهازونه جنگي، تعبیر یې دا شو چې اوس وینم جنگي جهازونه، سمو د مخکې به په خوب کې مې لیدلې مرغۍ. تعبیر یې دا شو چې اوس وینم په خوب کې جهازونه جنگي، سمو د مخکې به په خوب کې مې لیدلې مرغۍ. خدای او راکړې ماشومتوب کې هم احساس زړګي، خدای او راکړې ماشومتوب کې هم احساس زړګي، نه مې پنجره کې بندولې نه ویشتلې مرغۍ. خدای او راکړې ماشومتوب کې هم احساس زړګي، نه مې پنجره کې بندولې نه ویشتلې مرغۍ. او داسې د امن او د مینې و فضا را جوړه، داسې د امن او د مینې و فضا را جوړه، موږ به په لاس ورانیولې پرېښودلې مرغۍ. داسې د امن و د مینې
داسې د امن او د مینې و فضا را جوړه مونږ به په لاسو رانیولې پرېښودلې مرغۍ چې ترې لمبې خیږي د پاسه پرې اورونه بل دي چې ترې لمبې خیږي د پاسه پرې اورونه بل دي انوره مونږه دغه بڼ کې به لیدلې مرغۍ چې ترې لمبې خیږي د پاسه پرې اورونه بل دي انوره مونږه دغه بڼ کې به لیدلې مرغۍ